بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. چرسدہ پراپرٹی آن لائن سیل او پختونخوا ٹائم در طرف نہ حاضر میں جاس خالد یما په تخبه بازار کې ډېر ملګرو رابطه کولی د مردان تخبه سواد دیر باجوړ ملګرو رابطه کولی چې موږ کمرشل زین وګوره چې موږ بار ملکونه در شو دلته خپل روزګار شروع کو یاد زه وګوره چې هغه موږ ته او یا 3000 روپے یا 5000 روپے کرے راځي. کمرشل بالکل مین تخبه بازار کې دغه مخ کې ګټا وګوره نو دغه ټکر روډ دی کدا سي جیتا وګوره نو دغه مها مخ تانه دا او مین تخبه بازار کې موږ سره دا یو دکان راغلی دی کړه مخ کې شو موږ داسې نو دا دکان دی جناب وګوره نو دا چې کم دی داسې داسې باندې 17 فٹ دی اولس فوټا تقریبا سره پاسه یا اولس فوټا دا داسې دکان دی که مثال موږ داسې دننه وګدارې لري وګورو دې سره شاته مزید زین شته نو دا جناب 30 فٹ تقریبا جوړیږي اولس فوټا داسې او 30 فٹ داسې دا دکان راغلی مین تخبه بازار کې تخبه تانا مہامخ بازار کے ٹکر روڈ سر جو نیشنل بینک سر بالکل پدے روڈ دپا سا پمین بازار دننا پا مہامخ پانی ولس پوٹا رے شاعت درش پوٹا وانے گدوالے رے بالکل کلیر زہرے پاک ساک زہرے مالک نمبر پا پیچو چیز سو کم خواہش لرے بالکل رابطہ کورے شاید 2 کروڑا او شل لگ روپے دی ڈیمان کئی دلتے ایر گر کے چھ سنگل سٹوری یعنی کہ دیوی دروازے ورکوٹی دکان لے دا خوگت دے تقریباً 67 فٹ دکان نو تقریباً 30,000 روپے کری داغی جوڑے گی داغٹ دکان دے دا دے لیول کرتے دا ڈبل لے چھ دا بیا ور کہنا دا 60 نا 80 ہزار روپے قریب تا تو جوڑی کہ برت 2 فٹ دو چتا کوے یا نور رضا بھی کار پکے کوے نو اگے نزیا تا بتا ہستا کرے کہ جوڑی چھو کم چھ خواہش لرے جڑا پتہ بے مین بازار کے تاڑی تا بالکل مہاما ٹکر روڈ سرا بالکل نیشنل بینک سرا جو پمین بازار پمین روڈ بانے پلوے روڈ بانے ملکن روڈ بانے تغبے بازار کے ذالے دکان روزگار چالو کول غوالے نو بالکل رابطہ کولے شے دا جناب دا دکان دے 2 کروڑا 60 لاکھ روپے ڈیمانڈ کے دا شہر کے چاہے خلکتوں نے سوک روزگاری زین آگستل غوالے جے.